السلام علیکم گرانو مینوالو دا وخ مونږ روان یو مزبه باتا په چکر باندې مونږ سره د کلاس زاړه مرګری دی د یو یو مرګری تعارف هم تاسو سره کوو د لارې ویډیو به مونږ ته خو اول راغلو د زلوزو په بازار کې سودا روټۍ وغیرہ او بیر روانیږو په سفر باندې نو راځئ مونږ سره اوسئ یخ رور تنور کولاو کړی دی او ډېرې ښایسته روټۍ پخی ماشاءالله بالکل تابعدار کوم ځای کې دی مشرف چولو ورسره مشرف چولو ورسره نږدو او دا دا مجھے دکان دے چوبیس گھنٹے ہاں مجھے برابر وصال خان چې ډرایوینګ کوي لګی دی وروسته مونږ سره دی یو فریدونه بل واحد حسین او فخر علم نو تیره پیره خو مونږ فریدونه چکر لګولی وو که نه نو څه مزه یې وه مرګری زیات نو خوند به وکړي او تیره پیره خو مونږ نه دا واحد حسین چې نو دا مونږ له لغون ته څه وجه باندې پاتې شو څه مسله ووته نو واحد حسین شکر دی چې دې پیره دلته مسله را پېښه نه شوه اعجاز بھائی ډېر زیات خوشحاله یم او ما چې کوم دا نن ملګري وکړو کوم زموږ څخه کلاس فیلو کنه اسکول ګروپ وکړه یقینا نه دی چې ما ته هغه کلاس وخت دوباره یاد شو ولې نن ان شاء الله ډېر مزه خورو دې چکر فخر علم خدای چې دې پر دې دغه شو مونږ سره روان شو دا خدای دې پر مونږ سره روان شو کې دا لګون دې دا خراب لګون ته اکثر د ډاکټر سره د مریضان مریضان راشي نو خامہ خاصنه سم مسله را پیدا شو ته مسله د خیرو کی او چکر ته د خیر سره دا ګروپ روان دی سره دې ما د کلاس مرګری مو او رستم کسان روان دي ګړه دا دا د مس بابا لیر دا او اوس موږ روان یو په جبی ته رسیدو والی یو ګره فخر علم نور آباد کې یو جبی ته رسیدو والی دا خلک لګی دي پټوان مو بس ټور باندې ډېر خلک روته اختر شپې ورځې دي او مزه به نه اخلو دوستانو دغه ترور رسیدو فرخات چوک ته او روان یو مس بابا ته خیر سره السلام علیکم ملګرو څنګه حالت خیر دی جی مونږ راغلی جی مز بابا دلته کې او د خپل کلاس فیلو ملګرو پروګرام دی الحمدلله مونږ راغلی او په نمبر بس د خپل ټولو ملګرو تعارف کوم دلته کې زه په خپل ایمه وسال خطب جی د جلوزونه او جی دا زمونږ د منیر بای دی دا سعودي نه پچټی راغلی دی جی او تلته مونږ ټماټر کټ کړل دا لګی دی مونږ ټماټر کټ کای صحیح شو جی او هدایت دی دا مسافر دی هدایت راول پندای نه راغلی جی اختر شوټی نه دی او دا فریدون خان دی دا زمونږ د کلی ملک ته جیدار وخت په کلی زمونږ غم خادی کې حاضر وي مجاهد صوبیدار سه جی دم په چټی راغلی دی جی او عاشق صاحب عاشق هم بس په کلی دی ماشاءالله خدای خیبت تکړه ډاکټر ناصر صاحب د بیمارانو ټول دغه کوي خدمت کوي خوش یا واحد ټول خلک خخ پیږي دا ډیر لره پور خلک پیږي تعارف محتاج نه دی او فخر علم د فرج او د ایسی هر قسم ته مسلو بالکل ډاکټر دی چاته سم مسله وی راځي او ناصر جمال صاحب سر اوچت کا ایوري هر وخت دا ځوان دی پوښ ټول عمر ځوان دی دا به مونږ بډانه وی او دا زمونږ جی سپین مولا سپین مولا ایک نمبر مولا او ټیشو او سلام
مازيګارو هم خړې خیره سره آ دوستانو واپسی پیکینګ شروع شو خیره سره او زوره وانی کو الله پما سامان وکیدو سبا سبا دالم چلی گیا واخ دې سره لیک ما تا ګورا دا پتیلا در باندې راغشې ضروره شیرمن سے باندې پتیلا راغشې یا را شابانه دا خو تاسو ډیر زیته ونه کو شیرمن سے موږ خدمت کړې دی الله دې او قدر ورکړي آمين موږ هغه قدر کو یار بالکل راشه اے تا ډیر مینا باندې شتا ودی راغشې وا لاس می جانی ادي مونږ ته راته وکړه ډیر مننه پټکار دی کو پتیلا در اوړي وا خیر الگ الگ مستی پکی مزہ کیا ماتا ہم کو جٹو پلے